مونږه د دین او د اسلام او د ایمان خاوندان یو. زه ستاسو لفظالفظي او پالش نه کوم، خو زما انشاءالله په تاسو باندې دا امید دی، یقین مې دی، تمه مې ده چې په ټوله دنیا کې د ځمکې او د اسمان د لاندې به تاسو ته د خپل ایمان د هر څه نه محبوب راغلی وي. د ټولې دنیا بادشاهي او د پاکستان دا بادشاهي کو د لس لس زره کاله درکوي، او چې ده وایي چې نه بره پسې جلوس وباسم او نه به د سره اوټونه کوم او نه به ستا خلاف احتجاج کوم، او لس زره کاله بادشاهي پرې پاکستان او اسلام آباد باندې وکا، خو د ایمان دې پرې د آخرت دې ځان له خوار کا. نو زما انشاءالله په تاسو باندې ده امید دی چې تاسو به دا سودا نه کوئ، او یو شړق او یو لته به راوالې، او د دې سړي دا خوله به ماته کې جس دا مخ ته تور شه مرداره، دا خوله د پاکستان نه چې د دې ټول دنیا بچی را لړاکې، خو بهترین ایمان اعلی عقیده الحمدلله دا د دنیا په کرسو باندې او د دنیا په نعمتونو باندې او د دنیا په لالچونو کې نه ورکوم. دا دونه بهترین او اعلی ایمان چې تاسو الله درکړی دی، یا خو به تاسو ښه په اخلاص سره دی دوی شکر باس. دنیا کې په لکونو په کروڑونو په اربونو آبادی ده، او نیم ارب آبادی شپږ ارب آبادی ده. په دې شپږو ارب آبادی کې الله تعالی یو ارب یو نیم ارب مسلمانان او دا شپږ یا پنیم ارب کافر الله تعالی پیدا کړی دی. داسې کافر دی چې بعد نه الله منی نه رسول منی، لکه تاسو بوریدلی تاسو پښتانه و ته سور کافر وایې، دا د روس کافران دی، دا د یوکراین کافران دی، دا د پولینډ کافران دی. نه الله منی او نه د یو مذهب او د یو دین تعلق منی، نه عیسیان دی، نه یهودیان دی، نه سیکان دی، نه هندوان دی، نه مسلمانان دی، بلکه مونږ و تصور کافر ویو چې نه الله منی او نه رسول منی. داسې دنیا مخلوق پروت راغلی، داسې دنیا مخلوق پروت تر اوس پیکل دی کم شو لګې تیز کړ، داسې دنیا مخلوق پروت راغلی دی چې هغه الله منی، دا وایي چې له دې کائنات یو بادشاه شته، یو مالک شته، یو خالق شته، خو دا نه منی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی. عیسائی الله منی خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منی، یهودی الله منی خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منی، سیک الله منی ډیر زیات توحید پسند لري خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منی. دنیا کې ډیر داسې قومونه دي چې هغه الله منی خو پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منی. بعضې داسې کسان دي چې هغه الله منی او رسول منی او بیا هم کافر راغلی دي، ته به وایې یاره مولیانو خو بغیر د دین هم څه کار نشته، چې الله منی او رسول منی او بیا څنګه کافر دی؟ نو یې لکه چې څوک الله منی او رسول نه منی، چې الله منی او رسول منی او قرآن نه منی، نو وایې مسلمان دی که کافر دی؟ نو تا خو ته په خپله ګاندې کافر وي، نو زما څه ضرورت راغلی دی؟ الله منی رسول منی خو کعبه نه منی، الله منی رسول منی خدا الله او د رسول سره سره قران نه منی، الله رسول منی خدا الله او د رسول صلی الله علیه وسلم سره مونږ نه منی، روزه نه منی او دست نه منی. نو دې کې خدا ډیر لوی علم ضرورت نشته، دا خو ډیر اسانه اسانه خبره راغلی دي چې بعض کسان الله منی او رسول منی خو چې قران او کعبه او داسې نور فرائض نه منی، نو دا د ټولو نه ناکاره کافری، ځکه چې د نقصان مونږ ته زیات راغلی وي. نو ته الله تعالی د سالم عقیدې والے پیدا کړي، د ښایسته عقیدې والے مسلمانانو کې بیا شکر دی شیانې پیدا کړي، سنی پیدا کړي، په دې باندې شکر وباسه چې الله تعالی د صحابو په دشمنانو کې نه پیدا کړي. د عائشې صاحب دشمن نه راغلی، د ابوبکر صاحب، د عثمان صاحب، د عمر صاحب دشمن نه راغلی، د هغوی محب راغلی. او بیا په ډېر ښکلي د افراط او د تفریط نه ډېره ښکلي مزیداره یو وسط عقیده د الله تعالی درکړې ده چې هغه عقیده د عالمانو د دیوبند ده. نو تاسو ما نه خفه کیږئ مه، که نور بلاګان پکې نه ناستي، هغه ستاسو خپله خوښه راغلی ده، خو ما ته د عالمانو د دیوبند عقیده ډېره زیاته بهترین او اعلی او صفا ښکاري. نو په دې باندې شکر وباسه د الله
چې الله پاکه چې په دې 2021 کې ریزو د عالمانو د دیوبند د سنیانو د حنفیانو او د اسلام د جنډې د لاندې پیدا کړې منو شکر دی. خو یوازې خو په شکر کار نه کیږي کنه، چې ته ډېر زیات نعمت ته باندې الله وکي او ته شکر وباسي او زکات نه ورکې، خو مال د سره دی او شکر وباسي او زکات نه ورکې، نو الله راضي دی خو ناراضه دی؟ وایه ناراضه دی کنه، چې تا له 2000 منه جوارو شي او شکر وباسي چې الله شکر دی شکر دی، او یو سیرم پکې د الله په نوم باندې نه ورکې، نو دا شکرونه دې پیدا تاله نه درکوي. ښه شکر به وباسي، خو بیا به د دې نعمت او د دې انعام او د دې خیر د حفاظت لارې ځان لګورې، چې مال الله تعالی یو خیر راکړی دی دا ما سره باقی پاتې شي، مال الله تعالی یو نعمت راکړی دی دا نعمت ما نه څوک وانلی، مال الله تعالی یو نعمت راکړی دی په دې نعمت باندې څوک ډاکه وانه چي، مال چانه مال الله نعمت راکړی دی دا نعمت نه خراب نشي، نو ته به کوشش کې سوچ پکې د ایمان د نعمت نه رستو په دی باندې چې دا نعمت ته ایمان د نه خراب نشي. نو ستاسو څه خیال دی چې د ایمان د نعمت د نه خرابېدو دپاره به تاسو نیکانو سره ملاقاتونه کوئ، مولیانو سره به مصاحبې کوئ، د بزرګانو او د نیکانو سره به تعلق جوړوئ، خو د شرابیانو سره به یې جوړوئ؟ خبره کوئ که نه؟ شرابیانو سره چې کینی خو ایمان د ځان له خراب کو، د ناکاره خلکو سره چې کیناستی د بیلمازو سره کیناستی ایمان د ځان له خراب کو. نو د ټولو نه اعلی شی دا راغلی دی چې تاسو به د عالمانو سره د قاریانو سره د حافظانو سره کینی، او انشاءالله الله تعالی به د دوی د دې علم د دې خیر او د برکت صحیحه ستاسو په سینو کې به مچ. یو صحابي راغلی، دا صحابه ټول عاشقان د رسول الله صلی الله علیه وسلم. ځکه زه تاسو ته یو خبره کوم، زما دا خبرې ساده ساده وي، ځکه په عام مجلس کې زه د علم خبرې نه کوم، بیا پرې دا خلک نه پوهېږي، او چې بیا خاص مجلس وي نو بیا چې زه څه نو بیا پرې مولیان نه پوهېږي د خدای په فضل باندې. خو خبره مې دا کوله چې دا عام مجلس راغلی دی، نو په دې عام مجلس کې یو څو خبرې تپوس تاسو نه کوم، ښه جواب به راله راکوئ ګورې. ښه اوس کو چرته بلپرس تاسو وایې دا صحابه ټول عاشقان د رسول الله صلی الله علیه وسلم، تاسو ډیر عاشقان یې که صحابه وایې که نه؟ صحابه اوس زما په دا یقین دی تاسو، ښه دا مې راباندې یقین دی که اوس چا چغه وواله چې اله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، اس یو خیالي خبره کومه ګورې، ښه چې چوی چې اله د عمر زو ته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، نو وایې داسې یو کشته چې به دې جومات کې پاتې شي، وایې که نه؟ ټول به ځو اوزان به چوک ته رسو چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاقات لزو. بیا چې کله څوک پاتې شو نه خو به دا د سړي زوی نه راغلی، خو چې دا ټول کله لاړ شو یو اور لګېدلی وي او یو دومه وي او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ورو دانګه، نو وایه قاري صاحب د پاتې کېدو شام به بیا پاتې شي، وایه که نه؟ یې د عمر زو خلکو په دې 2021 کې ته دومې ته دانګې، په دې 2021 کې اور ته دانګې، په زبان مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا مې په تاسو امید دی او یقین دی انشاءالله، ښه چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ته په ایښه ووایي چې ودانګه دې اور ته، نو انشاءالله دا مې یقین دی چې ته به اور ته دانګې. نو چې ستا په دې 2021 کې دا ایمان راغلی دی چې د الله پیغمبر دې نه دي لیدلی، چې ستا په دې 2021 کې دونه لوی عشق راغلی دی چې د الله د پیغمبر سره دې ملاقات نه دی شوی، چې ستا په دې 2021 کې دونه محبت راغلی چې معجزه دې نه دي لیدلی، حسن و جمال دې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي لیدلی، ستا سترګې په هغه جمال منورې شوي نه دي کم جمال چې ابوبکر صاحب، عمر صاحب، عثمان صاحب، علي صاحب لیدلی دی. نو ته سوچ وکړه چې یو محبوبې جمال چا لیدلی نه وي او دونه پرې عاشق راغلی وي، نو چې دا حسن او جمال او دغه ثبوتونه او دغه بینات او معجزې کوم سترګو لیدلي نو هغه به څونه لوی عاشق د محمد رسول الله ص ډېر لوی عاشقانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم. خو بیا دا انسانانو یا دا یو معاشره و ولسو په دې کې چا د عشق اظهار کوو چا د عشق اظهار نه کوو. صحابه صاحب د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابي دی، روایات کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا جمعات کې ناستو قتل او به قتل او به جړل، بیا به دا سرخ کته کا، بیا به او قتل او به جړل، بیا به دا سرخ کته کا، اخر کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم متوی را شو ولې جاړي؟ صوبان سیب و ید الله پیغمبر د مکینه ست عاشقې ما
په مکه کې ستا عاشق شوی مدینه منورې ته چې رالم ستا عاشق یم بیګا مې یو خبره په ذهن کې نه راغلې ده او خبره مې بیګا په ذهن کې دا راغلې ده چې زمونږ دا عقیده ده چې ته د ټولو انسانانو کې د ټولو د اعلی پیغمبر راغلې او په ټولو انسانانو کې ستا مرتبې ته څوک نشي رسېدی نو بیګا مې په ذهن کې دا راغله چې تا له به الله تعالی په جنت کې د ټولو نه اعلی مرتبه راکوي مالو هم الله په جنت کې مرتبه راکړي ستا د برکته د ایمان د برکته خو زما دا مرتبه به ستا د مرتبې نه لاندې وي ستا له به الله تعالی مقام محمود درکوي تا له به الله تعالی جنت الفردوس درکوي زما مرتبه به لاندې راغلي بیګا مې زلکه کې دا راغله چې جنت خو به وي خو چې د یار دیدار پکې نه وي نو دا جنت پر راته مشکل وي او چې د معشوقې ملاقات پکې نه وي نو دا جنت پر راته مشکل وي او چې محبوب او معشوق مې پکې نه وینم نو جنت اگر چې جنت راغلی دی خو ماته به د دې جنت استوګ نه مشکل شي ځکه زما جنت او زما د خوند او د لذت شي دا دیدار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غوږونو مبارکه ولګېده خبره درنه او خسته او مزیدار او وزندار او دلیلدار وه حضور صلی الله علیه وسلم د دې دپاره چې د دې سړي د زلو پټې وشي او د دې دپاره چې را روان امت په دې باندې پیښ شي چې څوک د چا سره محبت کوي الله تعالی به په قیامت کې او په جنت کې د هغه سره ساتي حدیث ورته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي المرء ما من حبا انسان و په اخرت کې او په جنت کې د هغه چا سره چې د چا سره محبت په دنیا کې نه راغلی وي نو چې د چا سره د محبت په دنیا کې دی په اخرت کې به هغه سره پاسې ګوري خپکېږي مخه که چېرته د پټکو والا سره د محبت دی نو د پټکو والا سره به پاس شي که چېرته د مولیانو سره د محبت شي د مولیانو سره به پاسې که چېرته د غټانو سره د محبت دی د غټانو سره به پاسې که چېرته د شراب خورو سره د محبت دی الله دې په امان کې وساته د شراب خورو سره به پاسې او که چېرته د بزرګانو نیکانو عالمانو قاریانو اولیو سره د برکت محبت دی نو د دې محبت برکت داري چې انشاءالله الله تعالی به تا په آخرت کې د عالمانو په سب کې پاسي د عالمانو د جنډې د لاندې به انشاءالله الله تعالی پاس زمونږ دا خلک ډېر عجیبه خلک راغلي خفه کېږي مه ګوري مونږ دا خلک دوه ډېرې وعدې ماتو خو دوه درې وعدې خو ډېرې سمې ماتو یو زمونږ د الله سره دا وعده وه زه کله ناکله ویم ستاسو د دې ملک دا حالات څونه خراب راغلي دي زه په عامو مجالسو کې په سیاست باندې بحث نه کوم دا زما طریقه راغلې ده خو زه ګورې په عمر زه د بېنظیري په حکومت کې نه یم تنګ شوی تاسو سوچه کوئ څونه بیا اودسه راغلی وه خو زه د هغې په حکومت کې نه یم تنګ شوی خو خدای کو زه په دې حکومت کې تنګ شوم اوس خدای خبر چې ولې تنګ شوم خو تنګ شوی منو هسې د خپل حال نه ته ویم ښه زه نه کوم سیاسي خبرې خو زه تاسو نه یو تپوس کوم هغه تپوس ته نه دا کوم چې کله عالمان یو طرف ته وي او تاسو دا وطن د دې لپاره اغوستی دي چې مونږ به په دې کې د شریعت نظام راولو لکه وایې به سپینګیرو اغوستی یم دی کنه مونږ به په دې کې څه راولو د شریعت نظام راولو اوس وطن دې په دې نوم باندې اغوستی دي چې په دې کې به زه د شریعت نظام راولم پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله وعده دې کړی وه الله سره چې زه به په دې ملک کې د شریعت نظام راولم ما باندې کو د دې مولۍ سه پیسې وي کنه یا په ما نه خیر دې ما په تا باندې پیسې وي کنه او یو 2000 روپۍ وي زه راته ویم چې مولا سه پیسې راکا او ته وی سال لراشه بیا زه سال لدر شم او ته زه راته ویم پیسې راکا او ته بل سال لراشه او زه بیا در شم او ته زه راته ویم پیسې راکا او ته نه بل سال لراشه نو دې طالبانو ته به ویم چې وی وی نیسه لکه ګوري ښه دا مولا صاحب وعده ماتی او چې وعده ماتی نو وېچوې په جیل کې واچوې خبره چې کوم اچوې مې نه ګوري ښه دغه تان چې تاسو د الله سره وعده کړې وه او وعده دا کړې وه چې یو ملک لره راکې په دې کې به د شریعت نظام راولو ما دا ستا حکمرانانو ماته کړه نو چې وعده دې حکمراناتو ماته کړه نو په ملک باندې دې عذابونه مسلط شو الله دې د دې نه په امان کې وسات او نور سیاست نه غږومه خو چې کله د مانځه نه وروسته مولا صاحب مخ راواړئ که نه نو د مولا صاحب د مخ د راړولو په وخت کې دوی دواګانې کی دا بوډاګان یا الله په ملک شریعت راولې یا الله په ملک شریعت راولې وایه کوې که نه زمونږ په کلي کې خدا دعاګانې کیږي تاسو مرزوالو نه نیمه خبر چې تاسو د شریعت دعا کوې خو د شریعت دعا نه کوې خو زمونږ په تنګي کې د مانځونو نه پس او ستا په شیرپو کې د مونځونو نه پس دا بوډاګان وایي یا الله شریعت راولې که نه خو چې کله د شریعت د راوستو موقع راشي که نه
نو داس یو خوېګي لکه څنګه چې په صابون باندې سړی ولاړ یو خوېګي او داشنه او داس یو لوټونه ویني نو بیا شریعت میری او قران میری او اسلام میری او دین میر راغلی کا بیا دا زو دا زیر لوټ د دې شین لوټ دا قوت له کم دی او د دې زیر لوټ دا قوت زیات راغلی دی نو بیا په صابون باندې کینی یا په صابون باندې لاړ شي دریم شي چې هغه زمونږه زمونږه مولیان ډېر خوښ دي ګوري ښه مونږ تاسو نه په دې خوشحالي ګوري ښه ستاسو د عوامو نه مونږ په دې خوشحالي چې ستاسو مولیان خوښ راغلي دي الله تعالی هم د مینې او د محبت زمونږ سره اوبدقه شانتې ساته خو زمونږه مولیان خوښ دي خو زمونږه مولیان خوښ راغلي دي چې کله دا په مسله باندې ناست دي او ما ته مونږ کوي نظر دې مولا نه زهارېږم قربانېږم او کله چې دا جنازې ته مخکې شي نظر دی مولا نظاریږم او قربانېږم او کله چې دا زما ختم لراشي نظر دی مولا نظاریږم او قربانېږم او کله چې دا تقریر کوي نو ماته دا مولا صاحب قطب د زمانې ښکاري زره د نظاریږم او قربانېږم او بشي ته چې مې کله سبق وي نو زه د مولا نظاریږم او قربانېږم او چې کله مولا صاحب ټوپک راوالي افغانستان ته جهاد ته روان شي او راشي نو زه تزارېږم او قربانېږم او چې کله لا شهید شي عثمانزو تورنګزو ته راوړي نو د غټ خان جنازه هم دونه غټه نه وي راغلې لکه څنګه چې د یو وړکوټي طالب جنازه غټه راغلې وي ځکه زه ورته شهید ویم او زه ته قربانېږم او زارېږم خو دا مولا چې کله د حق او د باطل په مقابله کې د باطل په مقابله کې ودرېږي د حق او د باطل جګړه راشي او دا مولا صاحب د باطل په مقابله کې نه ودرېږي او کونټې راوالي او امسا راوالي او د نارې تکبیر الله اکبر چغو لګی نو ته خو سره د نارې تکبیر الله اکبر چغه لګې شاته روانې کله نا کله په جلوس کې هم روانې په جلسه کې هم روانې خو چې بیا داسې موقع راشي نو تاسو مانه خفه کېږئ ما تاسو نه د شریعت هغه دعاګانې میری شي تاسو نه د مولا هغه محبت هم د زړه نه وځي تا نه بیا هغه وراثت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم میری او بیا کله نا کله د لالچ یا د یری د وجې نه مختو کې هغه غیر الله ته روان شي هغه باطل پسې روان شي هغه ناحق پسې روان شي چې ستا پړکې دا راغلي چې دا ناحقه راغلی دی ستا دماغ هم تا ته دا وایي چې دا په باطل راغلی دی ستا خلوم کله نا کله په دې باندې چلیږي چې دا په ناحقه دی بیا هم ته د لالچ او د ډلې ټپلې ده یا د نورو اشیاو د وجې نه باطل طرف ته روان شي او حق او سچ علما پرې دی نو دا کله نا کله د الله عذاب ته دعوت دی الله تعالی دې د الله د عذاب نه سره زمونږ ټول په شریکه په امان کې وسات مرګرو خبره مې دا کوله چې مونږ د خپل حفاظت د دین او د ایمان لپاره به د مدرسو سره د مولیانو سره د قاریانو سره د حافظانو سره د دیندارو سره به کلک ولاړ یو ان شاء الله ګور داسې پاسته پاسته نه ګوري ښه کلک به ولاړ یو کلک مولا چې وایي ورزه دی او د نیکې ورزه ده ته یا سره چې ګوري چرته ګډیران جګړې ګوري یا سینه ښه د ډیران جګړه کې ما سره یو سړی دلته کینه چې دا الګ تر ادا پهلوانې دلته دا سينو چې ګوره د ډیران جګړې تا پکې کې بیا بوګا مګې را مګې دا سينو چې د ډیران جګړې ښا د ډیران جګړه د تنه یادوم خو چې کله د مولا او چل د امریکای جګړې او مولا د توي په امریکای ورځه نو وای بیا د عمر زو مسلمان په امریکای به ورځي او کنه ورځي وای کنه کله چې د هندستان او د پاکستان جګړې او مولا د توي په امریکا په هندستان ورځه نو بیا بیا په هندستان باندې ورځي او کنه ورځي وای کنه ورځي بکا کله چې شیو د سنی جګړې او مولا د توي په شیو باندې ورځه نو بیا په شیو باندې ورځي او کنه ورځي وای کنه ورځم او چې کله د وابی او کله د بریلی جګړې او مولا د توي چې له په بریلی او په وابی باندې ورځه نو وای بیا په باجی ورځي او کنه ورځي ورځي بکا داسې سر مړه کوا کنه وای ورځم با وای د مولا په خلی باندې ان شاء الله خپل دین مولا تا ته سوي مولا تا ته د دین خبره کوي مولا تا ته د اسلام خبره کوي مولا تا ته ستاد عقیده خبره کوي مولا همیشه جنډو چې تکړی وي او د حق جنډه الحمدلله چې تکړی دا ما ته په تاریخ کې وخایا چې مولا شرطه د باطل جنډو چې تکړی دا لکه چې تکړی دا نه خاص کر دیو بندي مولا د دې اوپن عالم چرته هو د دې اوپن عالمان چرته الحمدلله په نه حق نه جي د دې اوپن عالمان چرته هم په باطل باندې نه جي د دې اوپن عالمان چرته هم دې خرش شوی مونږ او درې په افغانستان کې دا ټول عالم یو طرف ته شوی وای شوی او کنه خلک امریکا را لا امریکا دا
الاش پیته ملکونه دی و سرا او مولا تا گورا طالب تا گورا او ابسا تا گورا میزیل تا گورا او کلاشن کوب تا گورا درون تا یارو تا گورا او دی چپلو تا دیو گورا چی نشتا او دا اغوی اغا مال او دلت تا گورا مووی مووی سر دا اللہ امداد دی امریکان چه دا امریکی پلار براشی کنا خو انشاءاللہ پا کول بید لکی نو او مکہ امریکا الحمدللہ پا کول کی ناستا دا مسلمان دا قوت دلاسا دا مسلمان دا ایمان دلاسا دا پختون دا پختون ولی دلاسا پا کول باند کی ناستا او مولا تعالی الحمدللہ دا اسلام او دا پختو جند او چا تک لگ باری خواه دو جندی یاد سا تک پا کی گئی مو امید اللہ دا اسلام جند او چا تک لگ امیدا ببر ببر سلونه نیولی وی ستا سودا ستا سودا حکمرانان چې کله ژوند کنه دا دا خپکیږي مخه دا نیم چې انګریزان وی او دا نیم مسلمانان وی د پاکستان په کرسی باندې اوسه پورې کوم د سړیز وی ناشته د او خلی له کله نه کله راشي وای ناشته الګا وای اجی کنه د پاکستان په کرسی اوسه پورې د سړیز وی ناشته دا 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 جنا نوم نالما یو جنا پسی بی تقریر کرو اگر پسی بیا کمیر سو که خلکو ریشتی وی حکومت بری بیاد با دری کالا قیده ایمای خوده دی زال تخته کی زپی سو کاما و خبرم دا کلی دا جنا نبرا دی خواش دا پاکستان پا کرسی وانه اوسا پوری دا سڑی زوی ناسته چرت داسی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه دا ما پشانتی گیری نیولی وی چرت داسی پا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه خزی پرده کلی وی چرت داسی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه دا خزی برقه پسر وی چرت داسی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه داسی شدل بدل سادری پسر کلی وی را روان وی وای کنا چرت داسی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه غٹ پٹکی پسر کلی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته وی نکنا چرت داسی دا پاکستان پا کرسی وانه ناسته چه دا مدرسی نا پاریخ شوی نا دا تا تر افغانستان مولا خولا چه مولا اتری گی نو بیا ولاری گوری بیا دانو چه گوری مونگا چرت روانیو بین الاقوامی برادری بین الاقوامی برادری دا مولا دا خپو دا لاند پرتر آغلی دا بین الاقوامی برادری او اقوام متحده دا مولا دا سپلی دا لاند پرتر آغلی دا اقوام متحده پا کلا سر آغلی او بین الاقوامی برادری پا کلا سی کلک پلک شدل پختانه چه تاسو تیو خول چه دا سادرون هلک دلی و نور آخ کلا تاسو لی دلو کنا نندلی دلی کنا دا مرزو دا یخ پینو دا دیل اپون نیو تلی دا سادرون هلک دلی و نور آخ کل شدل بدل پختانه غٹو غٹو گیرو والا او دا سی فسیح و بلیغ پخته ویل کنا دا ما پا خبر پیگی فسیح و بلیغ پختو یا استاس پختو دا نیم انگریزی نیم پختو او هغوی داسې فصیحه بلیغه پښتو ویله چې مونږ ته یې پښتو خوله چې پښتو دا راغلې ده حقه مولا چې کله پاسید د الله امداد ورسره مل شو مورچې روانې شوې د امریکې مورچې روانې شوې د جرمني مورچې روانې شوې د فرانس مورچې روانې شوې د انګلینډ او بیا د کلمې جنډه الله تعالی په ټول عالم او دنیا کې اوچته کړه چې لا اله الا الله محمد دغه مولا دی ګورې د دغې مولا به ملګرتیا کوې که مخالفت پکې وای که ریشا وای که در روخ وای یه را گواری که مرزوالو همیشم را سر پاڑی کردی دی گواری پی پی گه پاڑی من سر زکه کردی دی چی چرتم دادی حلقه نرال مولا نده پاس کردی گواری خواه تاسو خبا کی گه همه گواری چرتم دادی حلقه نه تاسو مولا نده پاس کردی چرتم داد پدی حلقه بانی تاسو ده پتکی بی سره مشر نده راسته دا قاضی پلی منال گونتی شخصیات چه فارغ د دیوبند او ستاسو د پښتنو او ستاسو د عمرزو پوزه راغلې وه په ټول صوبه سرحد کې تاسو عمرزو له هغه کېښود او نور خلک هم پاس کړل او که پاس نه کړل خفه کېږئ مه ستاسو د علاقې او ستاسو د وطن پوزه وه خو یاد ساتئ دغه مولا ته بیا هم کله نا کله وغورځئ خو دعا شروع کړي وي یا الله تعالی زمانا مقتدیان دي فان قوم لا یعلمون یا الله نه پوهېږي نو موږ څه چل کړو زمونږ په وس کې دا وه زمونږ دا خلی اوشلی دی خو یا الله نه پیږي خو الله تعالی به ان شاء الله مونږ ټولو له فهم او عقل راکای الله په دوانه جان خوشاله کا خو ان شاء الله را روان وخت کې به د علما سره ولاړی ښا د علما په متابعت کې د علما په مرګرتیا کې د علما په محبت کې د علما په پاټه کې د علما په دوستۍ کې به د دنیا خیر هم ستاسو راغلی او د آخرت ته خیر هم زجي موارم راکه د امسامې راکه زندہ باد جزاک اللہ جزا اللہ رتا خوشحال ساتھی اللہ رتا کامیاب کی
الله دې تا کامیاب. خبره مې دا کوله چې د علماو د مدارسو د خانقاونو د مرکزونو د مسکرونو د اسلامي سیاست د خلکو سره چې ولاړ یې الله به دله انشاءالله خیر درکوي. او تاسو به صرف د الله د رضا لپاره ولاړ یې. تاسو پښتانه وایه کنه وی الا بلا بگردنی مولا وای کله را کله وای کله خیر دی مونږ دې ته تیار یو مونږ دې ته بالکل تیار یو چې الا بلا بگردنی مولا کما تا سره چرته غداری وکړه کما تا ته چرته غلط عقیده خوله کما چرته تا ته داسې عمل خو چې د الله د رسول مخالفت و پکې د صحیح عقیدې مخالفت پکې نه راغلی زه د قیامت په ورځ باندې چې کله زه ویم زه دا د پټکیوال خلک د قیامت په ورځ باندې ستا مجرمان دي ستا د لاس یو د دې د ګریوان راغلي که چرته دې عالمانو تاسو ته غلط عقیده یا غلط عمل خو دا تاسو ته نیک عمل ښي نیک عقیده ښي نو چې نیک عمل او نیک عقیده ښي بیا خو به ملګرتیا کوو که نه الله م په دواړه جنه خوشحاله کا د تکلیفونو مصیبتونو نه م الله په امان کې وساته دې مجلس کې م الله خیر او برکت پیدا کا زه ځم زما کارونه دي انشاءالله تاسو کینې مجلس به انشاءالله جاري وساتي وي زمونږ ملګري ټول راغلي دي بزرګ استاد چې پریشان بزرګ دی امجد مولوی صاحب ټول ملګري نور بم راځي الله پاک هم دې برکت کړي دې مجلس کې خیر و برکت واچوه وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.